بس زرا زي ورا نی در ما د سال لري وګ جب جاب ګول نه ورته ولا تور نه کو بس آو اکشن راځي پریک ته ما ودره گئی ها ریډي اکشن اے نوابیا خدا خپل سر خیر غواړي کنه زمنګ د مخ نه خوشا ها ګور وته له ګور ایک سشن ورکا ګور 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 اکشن یینه تم ګور اکشن خوشاله شه ها تم ګوراله کا غوسه اکشن ها تیز وای ښا اکشن آسیم نه درا په مها کړی ندی په پلار زمونږ لښ نه کړو پیری اپا پیسو کې ته دالور بوزو اکشن آسیم نه درا په مها کړی ندی په پلار زمونږ لښ نه کړو پیری اوه په پیسو کې دی دا لور بوزو ٹھیک شو آو آو اکشن راځو اسمانیا راځو راځو چوزو راشه وتا بس